السلام علیکم مرګرو څنګه یې خیې جوړې تکړې برابرې د خیره پاسې دو مړه جامې دا سږي شتلا ایسټلی څه کې دلته یاره هغه وړه شانتي بیبی مې وه کس وه چې څه شوه وړه شانتي بیبی مې وه دا خو نه ده کزوابی لاسه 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 بابا تا لاسه لاسه بابا لاسه من مبلغ زده سی جوڑم خواه بریتون آقو چاہتا دا خولو ندی پرون می پاٹ کرده دی تا پا کسه وی ها کسوا آقو تام واج کن تام بریتون آقو آدی روازی بلا دومره وړی شوې اوس مو د مازیګر مونځ کو اوس بلک ټایم کې د ماخام بام سم بدلی کې بس ورځ یې وړی شوې اوس بلک ټایم کې د نقاشي برډي هر څه سټ کو ځای کنه نقاشي برډي دا درې کالو بشینه پښتا دا وګوره دا دوانه په خپل سور کې لګیا دي دا دې سره لګیا دي او دې په موبایل کې لګیا دي مرګرو هغه ګاډي په خپل ځای کې ودرو ځکه چې دریم ګاډي مرالو ضرور مې کنه بیا هغه غټ دې شاته ناراضي سو لیټس ګو دا مور هغه غشته او اوس روان یو کور ته اوس به د نقاشي برډي کو دا زمونږ سټریټ دی دا د برډي نه د نقاشي برډي ده او دا سیټ کو دا وشو دا نور سامان لګو دا ټایم لیپس لګو ما تاسو ګوره دا مرګرو تاسو به کتلی پرونی ولاک کې چرانه پات شوی او بریتونه می غلط کړیو نو اوس مور پسې د خزو غایلینر مایلینر راغشتې دي کیسه می کوپیار لګ د نقاشي برډې د تصویران مسویران بو باسو شو دا اوچت دې غلط دی کار کا دی اوچتا کا کنه دا مې دین استاد صحیح دی
بیبی داشی خوشحال ده بیبی می آلا پیسو دی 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 کری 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 ورگو کس والا آلا ورگو کس والا دی اونی سا ورا خانی سی می اونی سا داش کی اونی سا پیسو آلا تی ورگی واہ دا زوگ دی ہلا تی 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 پیسو تا فرینڈز دے سارا دا ولوگ ختم تا سارا سوابیاں ملا ویگو اللہ پامان